بسم الله الرحمن الرحیم. ورونو په تیر لیکچر کې مونږ د سټیټیک راوټینګ په اړه خبرې وکړې چې سټیټیک راوټینګ کې مونږ مینولي ورځو او هغه کې مطلب څنګه کو دغه آی پی ان اساین کو چې چیرته نتورک چینج شي نو په هغه کې مونږ هر یو ډیوایس ته جدا جدا ورځو په هغه کې څنګه کو آی پی ان چینج کو. خو په ډیفالت راوټینګ کې داسې نه دی. په ډیفالت راوټینګ کې چې دی هغه او تاسو به دغه ډیفالت راوټینګ او دغه سټیټیک راوټینګ څنګه پیژنئ دا خبره مانه هیره شوه. نو تاسو به د کچېته اس راغی نو دا به تاسو فکر کوئ دا کوم راوټینګ دی دا سټیټیک. خو که چېرته د اس سره سټار راغی یا سټیټیک راغی دا موږ سره کوم وي ډیفالټ وي. نو په ډیفالټ راوټینګ کې که چېرته د کلاسونه یا نیټورک چینج شي هم کوم اثر پې نه غورځي. نو بهترینه راوټینګ دی موږ وایو چې د ډیفالټ راوټینګ دپاره دا آی پی چې دا هغه زیرو ده 0.0.0.0 سبنیټ ماسک هم هغه 0. انشاءالله په تیوري باندې مونږ ډېرې خبرې کړي دي خو راځم د پریکټیکل ته ما لیب جوړ کړی دی او دغه لیب کې مونږ کار کوو. ګورئ دلته چې دی ما دې پورټ ته دا آی پي ورکړې ده دې پورټ ته مې دا آی پي ورکړې ګیګا 0/0 او د ګیګا 0/1 ته دا آی پي ده او ګیګا 0/2 ته دغه آی پي ده. نو زه راځم کلیک کوم په دې باندې او راځم ټرمینل ته او ټرمینل نه بعد اوکې ته راځم. زه نو باندې کلیک کوم انیبل کا کنفیګر ټرمینل. نه هماغه اسانه خبره ده چې دغه راوټر ته زه آی پی اساین کوم سیده نو کنفیګر ټرمینل د دې نه بعد زه آی پی اساین کوم آی ان ټي ګیګا 0/0 دی که نه 0/0 انټر یې که آی پی ایډریس څه شی دی آی پی وګورئ 14.0.0.0.1 دلته وګورئ. ګوره زه دا ځانه نه ورکوم ورونو دلته لیکلي دي چې ګیګا 0/0 ته دا آی پي اساین که او ګیګا 0/1 ته دا. ګوره زه ځانه نه یم لګېږي چې تاسو وایئ چې یاره دا د ځانه آی پي انې ورکوي. نه زه دغه پورټونو ته آی پي اساین کوم. اوس د دې سبنې ماس دی ورونو ما سب 255.0.0.0 انټر یې که ورته ولیکه چې نو شټ ډاون بس وشو خبره ختمه اکزیټ یې کړې د دې ځای نه. بیا ورته دې بل ته آی پي اساین کوم آی ان ټي ګیګا 0/1 انټر یې که آی پي ایډریس څه شی دی 10.0.0.1 سبنیماس څه شی دی 255.0.0.0 انټر یې که نو شټ ډاون. ګوره دا وشو ومو لیدو. اوس راځم دی بل ته دې ته راځم انټر کا ورته وایم چې انیبل کا کنف ټي سیده صرف دغه یو ټکي لیکئ بیا ټیپ وهئ خپله در سره لیکل کوي. نو تاسو به اوس ورته ولیکئ چې دغه راوټر ته که هاست نیم ورته بدلوئ هاست نیم زه به ورته ولیکم چې RN2 څه شو R2 ورته وایم چې آی ان ټي ګیګا 0/0 څه شی آی پي ایډریس آی پي ایډریس څه شی دی 14.0.0.0.2 نو 0 مې زیات کو 2 او 255.0.0.0 او انټر یې کا نو شټ ډاون خبره ختمه. بیا ورته وایم چې اکزیټ شه د دې ځای نه آی ان ټي ګیګا 0/1 انټر یې که ښه ګیګا آی ان ټي ګیګا 0/1 څه شو انټر یې که آی پي ایډریس آی پي ایډریس څه شی دی 0.0.0.1 انټر یې که خو سبنیټ ماس به تاسو ورته ورکوئ 255.0.0.0 انټر نو شټ ډاون. ستونزه شته تاسو دلته وګورئ هر څه وشو ختم. صرف آی پي راوټ د دې آی پي هغې کې اساین که او د دې هغې کې اساین که. ګوره د تخته باندې لږ متوجه شئ دلته وګورئ ښه دا کنیک دی یو بل سره که نه دا آی پي څه شی د دېغه دیارلس ګوره دې دوه سره ګوره دلته سره کمیونیکیشن کوئ د دې آی پي به نه چینج کوئ تاسو چې یو دې کې ولیکو بل دې کې دا د 0.0.1 دا به راواخلي دا به دې کې اساین کړي او د دېغه 14.0.0.2 دا به راواخلي دا به دې کې اساین کړي. بس نور مشکل نشته ښه دې کې څه سختي دی هېڅ شی نشته. ښه راځئ اوس ورته وایم چې راشه دلته ټرمینل ته او اگزیٹ شه د دې ځای نه اگزیټ آی پي راوټ کا چې آی پي راوټ کا څه شی ورته لیکم چې 0.0.0.0 ځکه ډیفالټ راوټر آی پي چې 0 ده او بیا 0.0.0.0 د هغې راوټر تاسو به چوپ شئ
آی پی څه شی دی ورونو تاسو ته وایم دغه هغه شی آفرین آوټسټینډینګ زه ورته ولیکم چې 14.0.0.2 انټر یې کړه وش ډېر اسانه دی اوس که تاسو معلومول غواړئ نو ایگزیټ شي د دې ځای نه ایگزیټ ورته ولیکئ شو آی پی راوټ انټر یې کړه وګورئ راغلی که نه ومولیده سټیټک والا راغلی که نه ښکاري دا موږ سره کوم یو راوټ شو آفرین اوس راشئ اوس دی بل کې که تاسو چېرې دا به د مخکې نه وي چېرې دا به کیدای شي تیار راغلی وي که نه او دغه مونږ چې کوم کنفیګریشن وکړو دا شاید سره وجود ونه لري نو تاسو ورته ولیکئ شو آی پي راوټ تاسو څه ګورئ دلته شته دی تاسو ما ته وښایئ ولې دې کې مونږ کړی نه دی ډیفالټ راوټینګ ما دې کې نه دی کړی چې نه مې کړی نو دا کوم ځای نه راشي صحیح ده ورونو ګورئ ډېر اسانه او ډېر سمپل دی یاره د دې نه اسانه نشته دی نو تاسو ورته ولیکئ چې کانفیګر ټرمینل کا او ورته ولیکئ چې آی پی راوټ کا څه شی 0.0.0.0 دا راوټر بای ډیفالټ راوټر دغه چې دی آی پی هغه 0 ده او دې سبنیټ ما شو ما سره او د هغې راوټر آی پی څه شی 14.0.0.1 انټر یې کړه ورته اوس ولیکه که نه ایګزیټ شه اوس همدې کې ورته ولیکه شو آی پي راوټ وګورئ اوس راغی که رانغی دلته وګورئ ومولیده پوه شئ د دې ښه صحیح